ډیره ګرانه شي مړه برو. ها یو مسافری شي بل پکې بیماری شي دغه ځای داسې کټکاو ته یې رېدې نه هغه ټیم کې رانه روړو نه شتله او اکسیجن یې راته لګولو سا مې نه شو اغوښتی وم ته بوتله منه ویل چې با ویل چې بس لاړه به دې نه مخکې به د پاچې خوړل چې که لاړه به نو بس السلام علیکم زیم ستاسو ورور عظمت خان او د خپل خوږو خوږو مرګرو سره او ستاسو بربور فرمایش باندې چې یاره عمران چرته دی او عمران چرته زمونږ سره دوه درې ویډیو کې نو راغلی هغه د بدر مرغه جانګیر چې وایي مونږ ته بیمار شوی و عمران نه ته پوښتنه کوو چې بیمار شوی و بیماری کې څنګه و څه حالات و څنګه نه و خو مسافرۍ کې یو خبره کوم چې مسافرۍ کې د الله چاته بیماری د الله چاته نه راوړي ډېر ګران کار وي خو بیا د الله رحم وي د الله رحم وي په هغه خلکو باندې چې هغول الله مسافرۍ کې داسې ملګري ورکړي لکه د ډېرو خلکو په شان کې چې د کور والا سړي ته کمی محسوس نه کړي نو دا یو غټ د الله د طرفه نعمت دي چې چاله الله ورکړي د عمران ته پوښتنه کوي چې عمران ته باندې چل شوی و ولې خیر شه څه حساب و بس یار برو خبر نه وي ادم بیمار شو ارې ګرام مخکې شهواز مې نه اوس نه راوځي بیماري م تېره کړه کنه یار اوس په میډیسن روان اوس په میډیسن څه حساب دا څه مسله و یار بس خبر نوم برو تا دغه پته هغه روجه کې مرتوی دو مې لک دردونه مردونه را باندې ا بس بیا ټیم تیرې د ور سره مونږ ورته صدغه نه توجه نه ورکول مونږ یې دردونه بس ختم بشیا خو دې خو بس هغه هغه کې دومره د شو چې اخر کې کټ تو رسول خا تا در اخذ حساب کړی او خزم چې بیمار شي په لاس سره سن وای په خپل لاس سره سن وای نو بچ کله خبره بالکل دې سره ورسی بس بیا غو کې نو څو نو ورځې په هسپتال کې تیر کړې؟ ایس تقریبا 18 19 20 پورې تیر کړې. ها نو څنګه مسافرې کې بیماری څنګه؟ یاره ډیره ګران شي مړه برو. ها یو مسافرې شي بل پکې بیماری شي نو بس الله ډیر زیات سړې بي سورې پوه شو هسپتال کې تاسو پیلې مو کله چې دا دوا تیار تکي پروت وي او تل سرجریم کړي کله چې زه اوس به راته په جړا شي چې ډېر دغه کېږي موشل کوم خو دا ده چې زه یو پنی و د بشر باندې وکړم چې تا تر کله دغه زه داسې کټکاو نو ته یې رېدې نه یاره زه هغه ټیم کې یارېدم چې څه ټیم کې اپریشن د دن نه کولم سیریس درته یم لکه ډېر سخت یارېدم کنه جړې وایې نه تا تا بس اپریشن لې چې دن نه کړم کنه نو دا غې نه بعد لکه چې ستنه را لوالې ده بس بیا نیمه پوي شه به به څه پوي شه نه شکی څه هغه زړه لکه چې دن نه کولم خبي سرم پوي شه ما هغه ته خبر چې بیا بس ترګې وغړې کوم خدای دې کې خدای دې کې بس علي بیا پوي شو ما چې کله واپس راو وستم اپریشن ټیټر نو هغه دا اپریشن هغه کټ نه بل خپل کټ تاړو لم هغه ټیم کې بس پزان باندې لګ پوي شو ما خا خا نو هغه ټیم کې نشه نتل ورو هغه ټیم کې رانه ورو نشتله او اکسیجن راته لګولو سامې نشو هغه شته اوم دسي خا او هغه سلندر را سره خو کټ کې اکسیجن راته لګولو نو بس بیا واټ کې تقریبا 24 ګڼو پور راته اکسیجن لګیدل خا تو پورا سیل تو خو رانه مړګل درې ټانکی هغه شته برو کړه دا سه و چې مونږ عمران دلته کې مسله دا شو چې مونږه هسپتال کې داخل کړو چې داخل شو مونږ خدای څنګه چې داخلي مونږ جس لغه به چیک اپ یا به وشي یو ورځ مخ کې هغه ویل بویت نم کنه نو په ساره بیا واپس رو لګلم کوټه کوم شپه باندې چې مونږ بوت کوم شپه باندې تاسو نو هغه مسله دا و شو چې هغه امي هسپتال کې دغه کلو او بیا وته دغه نشو کې مونږ وته اپروچ نشو کې مونږ نشو ورتلې هغه دغه وجه کرونا وجه چلته کې نور بیماران یو لاس نه چې بهر نه کرونا یا سوجا شي من که وسنه شو ملاوی او صرف خوراک بمور لیگو او چې د خېټې نه موړی کړه اکثر اب تو کی څنګه چې په خېټه مړی نه دان شي دي ولاتلې په خېټه مړې مړلې نو هغه حساب نو زما یو خبر ما ول کې موکله چې یاره مسافرې کې چې د 10 مرګري ملاوی شي د 10 ډیو سره د دلته کې ترجمان د 10 ډیو سره چې څونه منډه واري دا
هغه ستاسو سوچ نمبر دې سړي جو سره څونه منډه او دا دا زمونږ هغه ټابه چې څونه منډه لرنه وایي دا دې سړي سینه د تاوې مچ دې سړي زکا چې دلته کې او کوټه کې میسج سړی تکل کې کنه چې یار څنګه او څنګه نه تام غټه خبره ده او به چې وسط هغه د پاره نور منډې ترلې وي نو دې سړی وسره غټ پورا منډې والی زمونږ صرف لک کوشش و چې را مسافرې کې یا مسافرې کې راشه چې مونږ چې لک دغه ولا ورکو دا چې دا احساس ونی شي یار څوک مش نشته ده نو هر ټیم کې وته کله د په اخیره کې سیستم شروع کړ عمران چا میسجونه به جواب به کم شروع کړ ځکه چر سړی وته میسجونه کول څنګه او څنګه نه نو سو وای د مرګورو باندې کې چې د مرګورو سره څونه سات لر کو بده بیمار کې لکه ریاض خان دی امیر خان دی د سې خالد خالد را ل دو درې پیر راغ ټول مرګری دی سې دی لکه تا و میسج نه کول تم راغ دی دی سره خبر دا ورا پر خودل به نه سوک راته د نوار ته به سوکم نه را پر خودل نور مرګری براتل سې شینه وو هغه به ور کړ ور ل واټ کې اب نرس روڑل نور دن نه سوک نه را پر خودل چې ملو شه ورا سره خو چې مسافرې کې دې سي مرګري انسان سره نو بیا چا خبره چې دومره سړی نه بي سور کی صحیح صحیح کله ردل تا بیمار مې او مرګري دې دې سي نه نو بس بیا و دې سي چې بي خي سړی امیر سړی چې بیمار وو نو ستا څه حالات وو ټایم کې مونږ به وته کال کا وسه به خنداو را خنداو بزور خندا و چی حساب یاره بالکل صحیح خبر ده مو خو ته ان ټایم کالم کولو او ربا قاعده مو خو ورتلم هسپتال ده ته پوښتنه کول او بالکل مو ده ته داسې نه محسوس کړی چې یاره تاسو سوک نشته ده با قاعده مو ټول مرګري ورته ولاړو ټول صاحب کړه ده کاغه هسپتال کې ده کا بهر طرف ده او خالی دومره وو چې مونږ ور پر خونه ملاقات وکړ کېده نه شو دلته ځکه چې حالات خراب دي کورونا په وجه باندې اور ډیر اونو ډیر سہولت ته دلته حکومت سپتالونه دي ډیر ښه سہولت پتی باقاعده تا ډیر خدمت کوي هغه کوي نو د تم داسې نو ما څه شوی چې یاره زه ځان نه یم یاره ما څه شوی نه نه نو عمران چې کله نشات لا نشا کې اکثر منګا ور وای چې یاره دغه سړی کیسه ګاډي وړي وای یا بکی او تر هغه تا پڅوي یاره سوبه ما دا خپل نشي یاد یاره چې څه سره باندې موبایل ته چارج نه ته خو چې ټیک ټاک کې نو ورځي کې به ټیک ټاک دا ورته باندې شي شروع کړی وای کله نشات لا ها ټیم کې نه سفر موبایل ته چارج نه لګا دلو را باندې ډیر زیات سامې نه شو واج دی په یوه نه ټیم کې اوسه او خای عمران کور والا سره رابطہ کی دا کور والا ته بدغه ټیم کې څه تسلی ورکاو ځکه ته خو سیمه می ډیډی کان ته ځان په جڑا مڑا بدل یار ای سر می بس چې دا په کم دغه نه وشه شته یو سوري یو کټ کوم یو تا خو نه می وادم کړی نه نه غواغ کې ولا کا ای سر رابطہ کې ما زګه چا خبرې کی خام اپریشن هم ورته نو ویل چې را اپریشن دی دې څه ورته پته وځي را بیمارې مسپتال کې اوس ته ویلې کنه دا پټ ټیکټ کو دې نه بیا مې ورته وې بیا مې ورته وې چې کله و شو کنه نو چې کله بیا لک سور کې شو نو بیا مې ورته وې چې دا سې اپریشن نو شو دا مخ کې نه مې ورته نو وې خا نو خپم وای چې لا لک راته وې یاره شاد سړې نه شاد سړې چې ناس دې دا ډېر خپو ځکه چې دا مستر شان ټیک ټاک شو کې دی کنه او ټیک ټاک ویډیو نه نه وی بیا ځړې او ما بوله جوړولې نه او ما بوله جوړولې نه ټیک ټاک وځه نو اخې دې ضرورت ضرورت نه لري عمران با هسپتال نه خلکو ته میسجونه خامخا کا او خلکو وای چې را پیله خورا ته میسج نه کوس پاس هسپتال کې دواګان ته ضرورت او دا حساب وو راځه مر کې وبو مسرو 24 ګنټې اواز راته چې اسپتال کې ټیم نه تیریږي والله کا اسپتال رنگ شي کنه هو اسپتال اسپتال ټیم انتظار مې کوي نو اصل کې د دې ویډیو مقصد صرف دا نه شارټ غوند کې موږ دا ویډیو به دې باندې کوله چیرې موږ مس څونه موږ مسافر موږ دی وخت کې ګوري تاسو څونه اوري کنه دلته کې زمنګ نوري څوک نه موږ یو بل د خپل فیملی نه سو په دې ټایم کې یو بل چې کوم کولونه کې اوسې و سونه یا خو دې خو زم مرګري موږ یو بل سات ورګ دا سینه چې یاره یو کس نه بیمار شو یو کس از اوسې دا بس چې خو سترګونه پنا شو بس پنا شو نه تاسو دې یو میسج کول تاسو یو دغه کول هغه تاسو د پاراغه په زړه کې سونه عزت پیدا کیږي تاسو دا به د عمران وای چې عمران په دا په هغه باندې تیر شوی دا سومره هلپ کول شي کنه نو هغه مر لکه خو ویزه کا چې انسان بیماری کنه نو بس یاره مسافرې کې ډیره زیاته ګرانه لکه کور والانی بس انده مرګری دلته
بل سوال ډیر دی بیمار دل د څومره لکه ورتلې شي کو ملاوي دي نم شي ور سره نو کم اس کم یو خوراک د اسپیټال خوراک دي سي جا غل چاني خو خو نو کم اس کم خوراک ورسلام لا لا دیوار لا دیوار لا خوراک لوړې ځکه چې هغه پاغه خوراک باندې سټکی کې جل ریکور کیږي خدا خدا د موږ لګ نسبین وو نو په سړی به ولا رو راک کله به ولا بریانی چې چې دغه بخیلی دی هغه به نه ځي ورته په خوله باقاعده مصالحو بشینو کې ایزی مولا وړي بریانی مولا ایزی د سی بیماری او ډونر لا یو شی پرې خوستو یو شی موږ په دسی خو به عام مطلب صحت منی نشو خواړی چی شي پانچي ارا غو د اسپیټال خوراک له خوده خلنه نه ور وړي یرا غې ته مې جو کتل ولته او ځان له ډیلیوري کولم خپل اکاونټ هغه زمونږ د پټ کاټا کوي پټ کاټا خبر شو او ما دې د ډیلیوري کو به مې واپس کړل به خبر نه آنلاین دلته کې ډیلیوري کیږي نه هان ډیر خلکو مس کړي ډیر خلکو راته میسجونه کړي دي او چې ما چاته جوابونه ورکړي یاره چې څنګه عمران څنګه و زګل تاسو په ټیک ټاک باندې کته او تاسو په ټیک ټاک باندې ویډیو شیر کړی او نوغم دې موږ له کته خلکو دې په سونه کاول چې یاره سړی سي حساب دې نو اخر کو د سوي ډیر زیات خلکو د دوا غان یاره ډیر ډیر مننه د ټول چې چا چا دوا غان کړی چې ویډیو کته نو موږ مس کړو ډیر ډیر مننه تاسو دوا غان وی چې واپس شکر الحمدلله بس ټیک یو او نور او دوه یانه بخوري او کورس په پورا کې یارو جاری ساتو او دا به زو دا وکړو ا ته شه وای دا نه کوي نه اوس خیم د پریز او د څه وای پریز پریز دی دا سیریس لکه ډاکټر نه ته پوسو کا وای چې را پریز مریض دي سنشته لري بس صرف دا دوا یان زګا چې تا تل لري هسپتال کړځ او بای ګټ دا ته راځي پتال کې را ای وی نرس او ته مې چې سي صاحب دې نہ سیریس دا لا تا یو یو وی وستانه مرګری یو ټول پروت درل روډی وی داسی اولا دور دور ټونګي دلته کوم مسله دی داخله کو صرف ګونی نه خلق خپل کو جوړی کړ نا خبر ادا دا ته په سبار اوري خبر ادا دا دا څه وکړه چې دی خو لغه نه یوز کوي کنه نام ساري مساري نه یوز کوي کنه نو جدا بکله چې زمنګ دا لو خینه ده کنه ډونګه به کړه سپتال ته انټر شو کنه دا غي خو به یو سمیل وو نو مسالو چې کوم نور مې ځان بیا غو خې دي دا یو اپ ته چې ته سیوا شوی دا غو خیرو والی یاره دا نا خیرون دی باندې زمنګ د کوک ذایقه سره او یاره یو خبره کومه مرګره خامخه په یو ګروپ کې او د خېټور مرګره خې دا بلمړې په بلمړې مولې بلمړې کړه نو یار څنګه ځای ته خو منی کړه سم برابر نو ولدا د عمران د ویلکم بیک ویډیو موږ وتا هر کله واپس ویل نو موږ تاسو سره شیر کوچیرا عمران و شکر دی خدای دغه تاسو مخامخ دی زیاته مننه د ویډیو د کتو ان شاء الله بل ویډیو به سبا راځي د خیر دغه پر موږ د اجازه تراکې لا لا لا